أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم وعن الأعمش قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم آفة العلم النسيان وإذاعته أن تحدث به غير أهله رواه الدارمي مرسلا وعن سفيان بن عمر بن الخطاب رضي الله وعن سفيان أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه قال لكعب من أرباب العلم قال الذين يعملون بما يعلمون قال فما أخرج العلم من قلوب العلماء قال الطمع رواه الدارمي دا دو احادیث دے وقت ماول وستل اولنے حدیث نقل لے دا اعمشنا حضرت اعمش فرمائی رضی اللہ عنہ چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل آفت العلم دا علم فتنہ دا علم تباکون کے چیز النسیان یر دے یر و اذاعته او دا علم بیزتی دادا ان تحدثا چتا بیان کے دا غیر اہلہی نا اہل خلقتا ان تحدث به غیر اہلہی چتا دا بیان کے نا اہل خلقتا مطلب دا حدیث دا دے چې د علم څومره فضایل منګه وې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې اجود الناس الله تعالی دې د ټول نلوي سخی په مخ د ځمکه الله تعالی دې او د الله تعالی نه رست لوی سخی چې د خود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دې او زمانه رست بیا سخی سره هغه نه دی چې ګنې صرف پیسې خرج کوي په خلکو باندې بلکې هغه سړی دی چې هغه علم په خپل باندې وکي قرآن حدیث زده کی او بیا نورو خلکو ته خور کی او بیا هم دام زده کړه چې کم خلک د قرآن او د حدیث زده کړه وکي او د دې خپل علم بیا حفاظت وکي بې ځایه ضایع نه کي هیر نه کي او ضایع نه کی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لساد به اهل زمانهم د دې علم په وجه باندې بدی په دې قوم باندې سیدان بشي یعنی مشران بشي او حکمرانان بشي او دا غین علاوه دام هم ذکر چې شپېته کاله سړی عبادت کوي دا غین دا ډیره بهتره ده چې سړی نفلی عبادت یادو دا غینه ډیره زیاته بهتره دا ده چې سړی د قرآن او د حدیث یو حکم یاد کی او نورو خلکو ته ورسي او دا هم زده کړه چې یو لمحه د قرآن او د حدیث په زده کولو کې او د هغې یو بل ته په اړولو کې چې کوم ثواب دی تدارس العلم ساعة خیر من احیائها من اللیل د شپې لږه حصه د قرآن او د حدیث زده کړه کول دا ډیره بهتره ده د ټولې شپې د نفلي عبادت نه د دې ټولو احادیثو نه دا پته ولګېده چې علم ډېره لویه خزانه ده او کم خلک چې دا خزانه حاصل کړي دا د دنیا بختور خلک دي ځکه بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي خیرکم من تعلم القرآن وعلمه پتاسو کې بهترین خلک هغه دی چې په خپل باندې ځان له د قرآن حکم یادوي او بیا نورو خلکو ته ښیي
نو دا موږ د دین وروسته یو بل حدیث یاد کو. هغه حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یو ملګری ته پوښتنه چې د الله پیغمبر د علم خو ډیر زیات فضایل دي، نو دا خو هر سړی عالم نشي جوړېدی چې دونه قرآن بیانوي دونه حدیث بیانوي. نو دې مطلب دا دی چې زموږ نه خو به دا سعادت خو به زموږ نه پاتې شي. نو پیغمبر علیه السلام ورته وی د عالم نه مراد لوی علم خو په خپل ځای، خو هغه سړی به هم د قیامت په ورځ د الله تعالی په دربار کې د علماو په صف کې پاسي، د فقهاو په صف کې به پاسي چې هغه د دین 40 مسلې کم از کم یادې کړي. 40 مسلې 40 احادیث یاد کړي. نو چې کم څه زده کړي نو د هغې په نتیجې کې به بیا سړی عمل وکړي. چې زده کړه سړی نه یې کړي نو په اوتو بوتو باندې خو سړی نه سره کېږي. په دې وجه زموږ د کمزوري مسلمانانو په دې وخت کې دا یو فکر جوړ شوی دی چې علم چې دی نو د دې دونه فضیلت نشته، بس خلکو ته یې ښیه. نو د ښودنې چې دی نو دا ډېر اهمیت دی. نو ښودنه به د څه شي کوي چې علم دې نه یې کړی، څه دې معلوم کړي نه یي، معلومات دې نه یي راغلي، نو خلکو ته به څه ښیې او ته به ورته بښې. نو هغه خو بیا موږ بل حدیث یاد کړه چې کوم سړی یوه خبره وکړي او وایي چې الله ویلی دي یا د الله رسول ویلی دي، او هغه حال دا دی چې الله تعالی هم نه ویلي او د الله رسول هم نه ویلي، نو فمن اظلم ممن افترى على الله کذبا. دغه سړي نه غټ ظالم به بل کمی چې په الله دروغ وایي. او پیغمبر علیه السلام فرمایي چې کم سړی چې ما یوه خبره نه کړي او هغه داسې ووایي چې دا پیغمبر ویلی دي، نو د ځان له په جهنم کې یوه کنده وکته فلیتبوأ مقعده من النار. په دې وجه باندې علم چې دی نو دا یوازې اورېدو ته نه وایي. زمونږ بعض مسلمانان نارینه زنانه او د قرآن معلومات خو حاصلوي خو بیا عمل ور باندې نه کوي. په کلي کې په بدعمله مشهوري، دغه شانې په کور کې چې کوم دی نو هغه په بدعمله مشهوري. نو په دې خاطر باندې د علم مقصد یوازې معلومات نه بلکې علم حاصلول، یو مسله یادول، بیا د مسلې مطابق عمل کول، او بیا چې ځان له په عمل کې راولي بیا بل ته رسول. دا درې خویونه چې پکې نو دا سعادت او دا خوشبختی چې دا داسې علماو ته حاصلېږي. الله دې زموږ نصیب کړي. خدا علم چې دی نو دا الله پیدا کوي چې دا بل ته ورسي او دا سړی ته یادي، نو چې یادي ورته نو عمل به پې وکړي. خدا کله یېرېږي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې علم ډېرېږي په خرچ کولو باندې، په ښودنې باندې، او چې علم تا پرېښودو یېر دې که نو د دې مطلب دا دی چې علم ختم شو. په دې وجه علما لیکل کوي چې چا د قرآن یوه مسله یو آیت یاد کو، یو حدیث یاد کو او بیا یې هیر کړو، نو چې یې یې کړو دا په ګناه کبیره وکړه، ګناه کبیره وکړه. او دا تجربه هم ده چې سړی د قرآن آیت یاد کی په مانځه کې نه وي، په تلاوت کې نه وي، نو څو ورځې پورې غوته یادي خو بیا تیسته یېر شي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل آفت العلم النسیان. د علم بیماری چې ده نو هغه یېر علم هم نه جوړه کېږي. څنګه چې انسان نه جوړه کېږي دغه شان علم هم نه جوړه کېږي، مصیبت پې راځي، آفت پې راځي، نو هغه النسیان یېر چې دی نو دا د علم لویه بیماری ده. د علم د یېرېدو مختلف وجوهات. یو وجه دای چې سړی علم د قرآن دا مسلې یو بل ته اړی نو نه یېرېږي. په دې وجه کم مولوي صاحب چې په دې مانځه کې لګیا او تلاوت کوي نو په دې مانځه کې چې کم آیتونه وایي نو دا ترې نه یېرېږي، ځکه ترې نه یېرېږي چې بار بار یې وایي. دغه شانې کم مولوي صاحب چې تقریرونه ډېر کوي نو هغه ته ډېر احادیث یادي یا ډېر آیتونه ورته یادي، ځکه چې هغې خلکو ته وایي. نو چې کله دې تکرار کېږي، بار بار ویلې کېږي، نو دا نه یېرېږي. نو د علم دپاره بار بار لوستل او بار بار د هغې یو بل تړل دا ضروري دي. دویمه دا چې یېر په هغه وخت کې راځي چې کله سړی توجه نه ورکوي څه شي ته. نو چې ستا توجه نه وي، مولوي صاحب لګیا دی تقریر کوي او ته ځان لږ کرښې راکاږي، مولوي صاحب لګیا دی د قرآن مدرس لګیا دی هغه درس قرآن ورکوي او ته تلی ځان له خپل منځ کې چې کوم دی یو بل چخ نه، یا ته تلی دیوال دې ډډه لګولي، یا تلی ځان له په ګاډي کې فیسبوک کې ناسي. نو چې ته التفات نه کوې، توجه نه ورکوې، نو د یېر نه د بچ کېدو دپاره دویم دا نسیان چې دی نو دا توجه ته هم وایي. توجه آفت العلم النسیان،
یعنی د علم یو بیماری عدم التفات دی، عدم الالتفات دی. او سلورم وجه چې دنو هغه د نسیان یعنی د ير هغه څه دی، هغه سستی د سستی. اوس ته وګوره کنه په هر کور کې تکړه تکړه شلمپاس کسان پراته خنار خيږي د کور خلک چې کوم دینو تبه چر تسخې چالل کړه دا خنار خيږي نه را پاسي ولې نشي را پاسي دي ول نشي خو به کم کړه نه خو به خود بیګا د اتو بجونو پروتي او د ساره پورې چې کوم دینو تروبیو کوکیلا لو غټلا لا چې دینو شل غنټه خو به نشي پاسي دي ولې سستی ده. نو سستی چې دنو دا یو بل مرض ده. نو سسته د وجنا د بے توجهه د وجنا او د یو بل سره د نه اړیلو په وجه باندې هیر راځي ير وجوهات ده. او یو وجه د ير چې دنو هغه ده چې سړی ګناهونه ډیر کوي، دروغ وای خلکو ته لکه دروغ دی دمړه غپ مې لگاو. نو دغه شانې کیسټ یاوري فلمونه ګوري چې څه قسم حرامي توبونه یا حرامي توبونه کوي. نو کده قرآن په یاد کړی هم دا به تیریږي. ولې به تیریږي؟ حضرت امام شافعي رحمت الله علیه فرمایي سألت وکیعا سوء حفظي، سألت وکیعا سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فإن العلم نور ونور الله لا يعطى لعاصي. وای ما خپل استاد وکی ته وې چې رجی دا حافظه مې لګه خراب شو خبر را نه یریږي. وای ما ته خپل استاد وې چې ګناهونه پرېدا د ګناه کارونه پرېدا زکه دا علم چې دی نو دا د الله تعالی د نور نه دی، د الله نور دی او نور د الله تعالی صفت دی. نو الله تعالی نور ګناګار او خلکو ته پزړه کې نه وراچي. د دینه معلومیږي دا چې کم سړی دروغ وای، الزامات لګي، غیبتونه کوي، چغلیانې کوي، غلاګانې کوي، سودونه کوي، پردي حقونه وهي، نو چې دا کارونه کوي نو مسله به ورته نه یادېږي او ریبه هی هی به ورته کوي خو مسله به ورته نه یادېږي. نو په دې وجه پکار ده چې موږ او تاسو د هر قسمه ګناه چې موږ ترایات شي منع کېدل د ګناه نه ده، د انسان خاصه نه ده. ګناهونه به کېږي خامخا، خو د ګناهونو د ور یادېدو نه وروسته توبه به وباسي. نو آفت العلم النسیان، د علم آفت او مصیبت چې دی هغه هیر دی او هیر په دغه څلور پنځه وجوهاتو باندې ډېر راځي. نو دې وجوهاتو نه ځان ساتل پکار دي چې درانه یریږي رانه. و اذاعته او ضایع کول د علم دادي، یعنی د علم بیزتی. خلک وایي د علم بیزتی او د علماو بیزتی. ان هغه دا د ان تحدث به چې ته د علم بیان کی غیر اهله، نا اهل تا غیر اهل ته بیان کی. غیر اهل سو کی د غیر د نا اهل سړي درې څلور قسم دي. یو نا اهل دي ته وي چې مثلا د قران بیگامنګ یو ځای کې ناسو فاتحه دوران کې یو قاری څه تمایلک تلاوت نو چې تلاوت شروع کو نو سورې زمر شروع او پاغه کې جنت ته بوزاو، جانم ته بوزاو، د جانم په لا د دغه صفاتونه کول. نو اوس موږ ټول ورته ناسو خو سیوا د دوه دریو کسان هغه تلاوت خون خو کاو خو پویدو خو به سړی نه کړه. نو دا چې دا اذاعت د علم دام دی چې سړی داسې چاته خبره کوي چې هغه اړولې په خبره باندې پوهېږي نه، ته ورته هسې وایه نو مثلا ړانده دي کاڼه دي، دام د علم اذاعت دی، بې عزتي د علم. دویمه دا چې سړی په دنیا پسې لګېدلی، هغه لګیا دی په کرکټ کې لګیا دی، دغه شانې په حرامو کې لګیا دی، ته ورغلی تا ورته تقریر شروع کړی. دا بعضې تبلیغیان ملګري چې دي دا سړی به لګیایي تشو میچاو ته بناسي نو ام ورته دی لګیا شي وي د دین کې اوسو صفات دي، نو هغه خپل کار راغستی دی ورته خپله وي. نو هغه اړولې ده ته خیر په ځای باندې هغه ده ته خیرې کوي بیرته. نو چې بیرته ورته خیرې کوي نو ولې ورته کوي؟ د دین سره دشمنۍ کوي. نو چې دین سره دشمن شي نو دې ته وایي ان تحدث به غیر اهله، چې د کوم سړي توجه نه ده برابر، هغه شوق نه دی راغلی د مسلې اورېدو ته، نو هغه ته د قرآن آیت بیانول، د پیغمبر علیه السلام احادیث بیانول، دا د هغې بېعزتي کول دي په خپله باندې. دا ګیله به د بل نه کوې چې یاره جي ما ګوره حدیث وایو سړي راته غوږ کېنښودو، ما قرآن وایو هغه
ما ته بدر دی وکتل بدر دی ته وکتل تا په خپل باندې دی بیزتی وکړه لہذا د ټولو نه اول با دسه ماحول پیدا کی چې د خلکو شوق پیدا شي اورېدو ته د خلکو شوق چې پیدا شي نو ورته واورونو چې ورته واور نو به زده کی او چې شوق نه داغه مين نه محبت نه نو د ذکر په زبانی الټه تاوان باغه تم ورسی او تب خپل ځانم خراب کی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې آفت العلم النسیان د علم آفت او بیماری چې دا نو دا هیر دی یریدل او د یریدل مې درته څلور حالتونه وي چې سړی بار بار نه وي یریږي چې سړی توجه نه ور کوي یریږي چې سړی سستی کوي یریږي چې سړی ګناهونه کوي یریږي د دې څلور وانو نه ځان ساته چې یې خو را پکې پیدا نشي نو آفت العلم النسیان د علم بیماری هغه هیر دی و اذاعته او ضایع کول د علم او بیزتی کول د علم دادی ان تحدث چې ته بیان کوي به د علم هغه چاته غیر اهله چې هغه اهل د دې نه چې ته ورته واوري هغه داغه اوریدل اغله څه پیدا نه ور کوي دنیا پسې بوختي او ته دین اورینو په دغه ټیم کې هغه ته د دین دا اوریدو الټا نقصان ورته رسیږي نو اذاعته ان تحدث به غیر اهلی رواه الدارمی مرسلا دا حدیث دارمی کتاب چې ده دا نقل کړی دی مرسل واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم تور دا لپاره دعا وکړه چې الله له شفا ورکړي خپل لاړې ولګارو چې الله تعالی څونه بیماری تیر کړي الله د بیماری د درجات د بلندۍ سبب وګرځي الله ته راضي شي الله ته راضي شي الله ته راضي شي الله دې بیماری چې څومره فضایل دي الله تعالی ټول فضیلتونه غلو ورکړي صلی الله علیه وسلم